Hello and welcome to another video lecture for mathematics class 4th. The class 4th unit number 3 fractions munga shuru kadu. Exercise 1 ko munga nan ba munga question number 7 solve ko. Question number 7 ki we write the given fraction in ascending and descending orders. دا مونږ له fractions را کړ دي مونږ ته وی چې د fractions لا په ascending او descending order کې ولیکئ ټولو کې اول خو ascending order څه شی دی او descending order څه ته وایي ascending order مطلب دی د وړوکي نمبر نه به مونږ شروع کو بیا د هغې نه غټ بیا د هغې نه غټ او دغه شانته کې اخر کې ټولو کې غټ نمبر راشي او descending order کې مونږ الټه لیکو الټه مطلب اول د ټولو نه غټ نمبر بیا د هغې نه وړوکی نمبر او دغه شانته کې په آخر کې د ټولو نه وړوکی نمبر پارت A موږ له راکړ دی 3/5 3/9 and 3/7 اول به موږ دا سالف کو دا به موږ څنګه سالف کو اوس دا موږ له درې فرکشنز یې راکړ دي دې کې به اوس موږ ګورو چې ascending order کې به اول موږ ترتیب کې لیکو ascending order اوس ascending order کې به موږ سره اول ټولو نه وړوکی چې کوم فرکشن دی هغه به موږ لیکو دې کې اوس موږ له معلومول دي چې وړوکی فرکشن د ټولو نه چې کوم وړوکی فرکشن دی هغه کم یو دی که موږ دې ځای کې وګورو نو موږ سره درې واړو فرکشنز کې نامینیټر چې کوم دی هغه سیم دی ټولو کې 3 دی او ډي نامینیټر موږ سره بدل دی موږ دې ځای کې دا ویلی شو چونکه نامینیټر ټولو کې سیم دی نو ډي نامینیټر چې کوم فرکشن کې د ټولو نه غټ وي نو هغه فرکشن به د ټولو نه وړوکی ولې ګوره 3 چې کوم دی اوس مثال کې په 5 منته کې تقسیم شو او 3 په 9 منته کې تقسیم شو نو په 9 منته کې چې تقسیم شي نو هغه به وړوکی نمبر راځي کنه انسر به څه شي راځي وړوکی به راځي ولې چې دا 3 دی ځای کې په زیات منته تقسیمیږي په زیات چې تقسیم شي نو انسر به لږ راځي او چې په 5 منته کې تقسیم شو نو هغه به د 9 مقابله کې به انسر غټ راځي نو موږ به ascending order کې څنګه لیکو چې کم نامینیټر د ټولو نه غټ وي هغه به موږ سره ټولو کې ډي نامینیټر کم ټولو کې غټ وي هغه به موږ سره ټولو کې وړوکی نمبر وي بیا چې هغې پسې کم غټ ډي نامینیټر وي هغه به موږ سره د هغې نه غټ وي او اخر کې چې کم ډي نامینیټر د ټولو نه وړوکی نو هغه به موږ سره فرکشن د ټولو نه غټ راشي نو دا موږ ascending order کې ولیکل اوس موږ له دې له descending order کې هم لیکل دي descending order کې کله چې موږ ascending order کې ولیکو نو بس descending order کې بیا دومره د سوچ ضرورت نشته دی بس هغه له پاسه ascending order چې کوم ترتیب دی order دی هغه به موږ الټه ولیکو یعنی دلته دا ټولو کې غټ نمبر دی دا به موږ سره ټولو کې اول راشي بیا به ورپسې سیکنډ چې کوم غټ نمبر دی هغه به راشي او اخر ته به د ټولو کې وړوکی نمبر راشي نو دا موږ سره descending order راغی پارت 1 سالف شو پارت B کې موږ ته وی چې کوم فرکشنز یې راکړ دي هغه دی 3/4 1/3 and 6/7 اوس په دې ځای کې به اوس لږ غور کوئ اوس موږ سره نامینیټر که موږ وګورو نو درې واړو نامینیټر هم ډفرنټ دي بدل دي او ډي نامینیټر هم د ټولو بدل دي نو اوس موږ ته واضحه پته نه لګي ډایرکټ چې موږ سره کم فرکشن وړوکی دی او کم فرکشن غټ دی کله چې موږ سره ډي نامینیټر
بدل وي ټولو کې، نو بیا به مونږ سی چل کو چې مونږ به د درې واړو LCM به واخلو. LCM of څومره چې ډینامینیټر دی، یعنی 4 3 او 7. د دې ټولو به مونږ سی چلو کو LCM به واخلو. نو LCM به د دې مونږ سره راشي 84. اسانه طریقه دا ده چې 4 3 is 12 او 12 7 is 84. دا مونږ سره LCM راغی. اوس به مونږه سی چلو کو 3/4 به مونږ سره راشي، د څه ایکول به راشي. LCM مونږ سره څه شي راغی 84. دا 84 چې مونږ سره کوم LCM راغل دی، دا به اوس د ټولو ډینامینیټر په ځای منطق کې به اوس مونږ سره دغه LCM راځي. اوس دا 4 چې مونږه 4 په ځای چې مونږه 84 ولیکه، نو مطلب د دې څه دی چې 4 له چې مونږه 21 سره ملټیپلای کو، نو مونږ سره به څه شي راځي، مونږ سره به 84 راځي. نو 3/4 به مونږ سره د څه برابر راشي 63. دغه شان 1/3 دی، 84 به مونږ سره LCM کې راشي 1. اوس 3 له مونږه څه سره ملټیپلای کو چې مونږ سره انسر دی 84 راشي، نو هغه 28 دی. او اخیری مونږ سره دی 6/7. 7 له څه شي سره مونږ داسته ملټیپلای کو چې مونږ سره انسر 84 راشي. نو 7 له چې مونږه 12 سره 8 کو ملټیپلای کو، نو مونږ سره به انسر څه شي راشي. دا مونږ سره راغلل. اوس ګورئ مونږ سره یو راغی 63/84، یو راغی 28/84 او بل راغی 72/84. اوس مونږ سره ډینامینیټر چې کوم دی هغه مونږ سره کامن راغلل، ټولو کې برابر راغی 84. اوس مونږ سره قصه اسانه شلله. اوس که مونږ اسنډنګ آرډر کې لیکو اول نه، چونکه ډینامینیټر ټولو کې برابر دی، نو اوس په مونږه صرف نامینیټر ته به ګورو. اسنډنګ آرډر کې اول مونږ وړوکی نمبر لیکو، نو چې کوم ډینامینیټر ټول نه وړوکی، هغه فریکشن به مونږ سره ټولو کې وړوکی راشي. ورپسې مونږ سره 63 دی او اخر ته 72. اوکې، اوس 28/84 مونږ سره د څه برابر و، د 1/3 برابر و. نو د دې په ځای به مونږ ولیکو 1/3، د دې په ځای به مونږ ولیکو 3/4 او اخر ته به مونږ سره راشي 72. مونږ سره د څه برابر و، 72 مونږ سره د 6/7 برابر و. نو دا مونږ اسنډنګ آرډر کې ولیکل. اوس به دغې له مونږ ولیکو ډیسنډنګ آرډر کې. ډیسنډنګ آرډر کې به اوس مونږ دغه اسنډنګ آرډر کې چې کوم لیکل دي دغه به الټه ولیکو. دا مونږ سره راغی ډیسنډنګ آرډر. لا پاسه دا مونږ اسنډنګ آرډر کې ولیکل او دا مونږ ډیسنډنګ آرډر کې ولیکل. پارت 3 دی مونږ سره سی نمبر پارت دی مونږ سره 3/5 2/10 دا انسر دی مونږ سره اوس بدل مونږ سالف کو اسنډنګ آرډر کې او ډیسنډنګ آرډر کې.
ټولو کې اول به مونږ څه وکړو ګوره اوس ډینامینیټر ټولو کې بدل دی نو ټولو کې اول به مونږ LCM واخلو. LCM به مونږ د څه واخلو څومره چې مونږ سره ډینامینیټر دی د هغې ټولو به LCM واخلو. 5 10 15 د دې LCM به مونږ سره راشي 30. 30 LCM مونږ سره راغی. اوس مونږ له د له پاسه ټولو فرکشنو کې ډینامینیټر کې 30 راویستل دي. ډینامینیټر 5 سره مونږ داسې څه چلو کو چې مونږ سره انسر 30 راشي. په 6 سره ملټیپلای کو نو مونږ سره به انسر 30 راشي. ورپسې دی مونږ سره 2/10. اوس 10 سره مونږ داسې څه چلو کو چې مونږ سره 30 راشي نو مطلب په 30 منته کې ضرب یې کو 3 منته کې. او لاست دی مونږ سره 15 له مونږ 2 سره ملټیپلای کو نو مونږ سره به راشي 30 نو له پاسه به مونږ هم 2 سره ملټیپلای کو مونږ سره به دا راشي 8/30. اوس به مونږ دی له اول اسینډینګ آرډر کې ترتیب ته کو. اسینډینګ آرډر کې اوس ګورئ مونږ سره اوس ټول چې کوم ډینامینیټر دی هغه مونږ سره ایکول راغلی دی ټولو کې 30 دی. نو اوس به مونږ صرف نامینیټر ته به ګورو. وړوکي ډینامینیټر به اول راشي ځکه چې اسینډینګ آرډر کې لیکو بیا هغې نه غټ او اخر کې د ټولو نه غټ دا اسینډینګ آرډر کې ولیکلی شو. اوس ډیسینډینګ آرډر کې به مونږ لیکو نو ډیسینډینګ آرډر کې به اوس مونږ دغه اسینډینګ آرډر چې کوم دی دا به مونږ الټه کو. اوکې ښه دې ځای کې مونږ مزید سمپلیفای نه که هغه سټپ پکې مونږ مینس کې هیر که. نو تاسو به اوس څه کوئ چې 6/30 د څه ایکول 2/10 نو د دې په ځای لیکلی شو مونږ 2/10. 8/30 د څه ایکول دی 4/15 او اخر ته 3/5. دغه شان د دې په ځای به مونږ هم دا ولیکو. دا مونږ سره درې واړه پارټ چې کوم وو هغه مونږه سالو کړل. کوېسچن 7 سالو شو. نیکسټ لیکچر کې به مزید نورې چې کوم کوېسچنې دي هغه به سالو کوو. که دې کوېسچن کې تاسو ته څه مسله وي نو تاسو کمنټ کولی شئ. تھینک یو.